دوستانو په نوې ویډیو کې مې ډېر زبردست انفارمیشن درته راوړی دی دوستانو که تاسو لیدلی چې اکثره دا کومې زموږ ویډیو چې دي در دې لاندې په کمنټو کې ډېرو دوستانو لیکلي او ډېرو دوستانو موږ ته میسیجان کړي دي چې څوک وایي زموږ اکاونټ هیک سو څوک وایي زموږ اکاونټ ډیسیبل سو څوک وایي چې زموږ د فیسبوک پاسورډ زموږ هیر دی نو ځکه دوستانو چې دا ګرده ستاسو خپل د لاسه هغه ځکه چې نن ما تاسو لره مین پوینټ راوړی دی چې د دې مین پوینټ چیش دی تاسو ویلدلی دوستانو چې ډېر دوستانی چې د اوه اتو کالو څخه دوی یو اکاونټ چلی یعنی دوی بل اکاونټ دوی نه یې جوړ کړی یو اکاونټ یې خو سم استعمالوي نو ما لیدلی دي داسې دوستانی چې هغو درې څلور اکاونټه په دا دوه درې کاله کې خراب کړي دي لس دی هغه خلک ستا لس اکاونټ یې خراب کړي دي خو دوستانو نن چې زه تاسو ته وایم تاسو خپل اکاونټ خپل آی ډي سکیور کړئ څنګه یې سکیور کړئ دوستانو پر دا سایټ باندې زه تاسو ته یو کوچنی کلیپ ویډیو درښکاره کوم خالی ویډیو در پای پر سر وګور ان شاء الله تاسو به ډیر پورا پورا سر په خلاص شي چې په دا ویډیو کې نن کم انفارمیشن دی یعنی تاسو کومه د فیسبوک آی ډی چې ده هغه چې تاسو وغواړئ در هغه وخت تاسو استعمالولی شئ خو ستاسو څه احتیاط غواړي لږ به تاسو پر لیول استعمالوئ بیا به نه دا ډیسیبل کیږي نه به دا هیک کیږي نه به د دې پاسورډ ستاسو څه هیریږي نه به دا ستاسو څه څوک اړوی شي نو یو ډیره زبردسته طریقه ده ډیر زبردست انفارمیشن دی زو دوستانو د موبایل سکرین ته خود دوستانو کم کسان چې اول واره چې زموږ دا ویډیو ګوري پر دا پیج لازمی دی پیج فالو کی او لایک دی کی او ویډیو دی د ملګرو سره شیر کی راځي دوستانو د موبایل سکرین ته چې نور طریقه د ټول در مخه به دوستانو تاسو راسي خپل فیسبوک ته فیسبوک چې مسنګ خلاص کی فیسبوک په بدل شکل داس انټرفیس کی خلاص سی نو اوس دوستانو پر فیسبوک تاسو هغه ویریفیکیشن کوډ ولګوي چې بیا کله تاسو خپل فیسبوک خلاصوي نو تاسو ته باغه کوډ درځي تاسو په نمبر چایا تاسو غواړئ چې فیسبوک خلاص کړئ نو هغه کوډ به بیا تاسو ورکوي دوستان دا درې لیکي درې ټکي دا چې کوم دی دا به خلاص کړئ لږ لاندې به ولاړ شئ سیټنګ به خلاص کړئ بیا دلته پرایویسي شارټ کټ لیکلی دی دوستانو پر دې به کلیک کړئ دا به کلاو کړئ څنګه چې مو دا خلاص کړئ دوستانو لږ لاندې چې ولاړ شئ دلته لیکلی دی یوز ټو فیکټر اټوپیکشن دا اټوپیکشن کوډ دی دوستانو اټوپیکشن پر دې به کلیک کړئ پر دې چې مو کلیک کړئ دلته تاسو ته درکلی دی ټیکس میسیج ایس ایم ایس پر دا دویم پر دې به کلیک کړئ بیا کنفرم کړئ د کنفرم بعد دوستانو دلته تاسو ته وایي خپل نمبر کې اټ کړئ د هیډ فون نمبر پر دې به کلیک کړئ دلته به اوس تاسو خپل یو نمبر ورکړئ هر نمبر چې ستاسو دوستانو اوس دا نمبر دی دا ما ورکړئ بیا چې کله هم زه فیسبوک آی ډي کلاوم نو پر دا نمبر یو وار ماته کوډ راځي چایا ته غواړې چې پر دا نمبر ستا یا فیسبوک آی ډي خلاصه سي نو دوستانو دا ډیر زبردست سیټینګ دی دلته اوس تاسو خپل د فیسبوک پاسورډ ورکې سیو کی نو چې څنګه مو سیو کی دا سیټینګ خپل په موبایلانو کې لازمي وکی ډیر زبردست سیټینګ دی بیا به اس کله هم تاسو نه فیسبوک آی ډي تاسو سره کیږي نه به کیږي نه به څوک در سره لا کوي سي نه به بندیږي یعنی تاسو سره به سیف وي نو دوستانو ویډیو در نور ملګرو در سره شیر کی در سره لایک کی در بلې ویډیو د خدای په امان